عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد قال الله تعالى ألف ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون اولئك على هدى مِنْ ربهم واولئك هم المفلحون زما دير زياد جرانو قدرمنو اوريدونكو كتونكو دا برنامج دي برخه کنن خبركو ان شاء الله د منصب حوالے سره مآذن چیکلا اذان کینو په اذان کې دا دعوت ورکې چې منځ تر په تراشه کامیابی تر په تراشه حي على الفلاح نو دې فلاح کې خاص دعوه دقه مز د پاره زکه په دغه وخت کې وست د منځ ټایم ده نو زکه هغه د منځ د پاره دا اعلان کړي د نور مو زوګان خوبه کې زمنن بیا خپل داخلي گدانوري په کې په خپل رازي ټول اشارات دې په خپل په کې دابې رازي چاغه نور داسې عبادتونه دي چاغه انسان د پاره د فلاح ذریعہ ګرځي خو خاص کر مونز دا هم داسې عبادت ده چې د دې با په وجو باندې انسان ته فلاح ملويږي خوشر دا دي چې دا مونز مونز د یو جن نبی علی السلام د دې مونز فضیلت بیان کړه دي علیه الصلاۃ والسلام نبی علی الصلاۃ والسلام په مثالونو سره خبر اوازه کول نبی علی السلام یو پیرو صح صحابه ته دا خبر او فرمایل تاسو مثلا یو کڅد او دا غېره کور مخې ته یو نهر ده یو سین ده یو نهر ده هرې کې اوبر اوانی دي اودا کس پینځه پيري پدې نهر کې پده سن کې لانبي هل يبقى من درنه شيئ نبي عليه السلام صحابه ونه پوښتنه وکړه تاسو دا خبره ما ته راک مل خبر راکې پدې ما پوښيکې چې آیا د دې انسان په بدن باندې بس خیر پاتې شي یو کس پورز کې پینځه پيري په یو نهر کې لام صپا او بی او صپانهر صحابو وی چلا نبی علی سلام او فرمایله چې پنځه وخته یو کس چې مونځ او دست کوي دغه بکمه ګنابه پاتش یعنی الله رب العالمین د انسان ګناونه دې سی معاف کړي دا وړو وړو ګناونه خو په منځونو کودو سره الله رب العالمین د انسان دم ربخون کې او رحم والا ذات ده چې مونږ کې انسان الله رب العالمین غناونا معاف نو کی نو مونز د ډیر یو خل عبادت ده دا هغه عبادت ده چې بند د دې په ذریعه سره خپل رب سره ملاقات کوي د مونز په ذریعه سره بنده د خپل رب سره خبري کوي یو کسبوي چې دا څنګه خبري دلیل په سره مسلمان کې احادیث دیغه نبی علی سلام او فرمایلو چې یو کس کله په مونز ودرېږي دا خپل رب درب سره خبري کي خبري زنګري جيڪلا الحمدلله رب العالمين الله ولا جواب وركي الرحمن الرحيم الله ولا جواب وركي مالك يوم الدين جواب وركي يا كن بلو ويا اهدنا الصراط المستقيم هذا بيني وبين عبدي وبيا، ولعبدي ما سال الله رب العالمين وزخبل بندلا با. واغه صدي چې ز کم زمان بند زمان غواړي مونږ ويه اهدنا الصراط المستقيم بيد هدايات مطالبه يعني اول کي د الله ذکر الله رب العالمین باقیده انسان سره په دې باندې خبري چې الله رب العالمین باقیده انسان ځواب ورکي چې زما بنده زما عزت او شرافت بیان کو زما بنده زما لوی بیان وکړه زما تعریف وکړه زما بنده او چې کلا یا کنابل او یا نستعين ته ورسیګو الله رب العالمین یو زما او زما دا بنده دا زما او زما دا بنده وس یزما بندمانه څو ور دي زوالغه ور کوم نو موږ او تاسو دللا رب العالمین نبی هدایت هوړو اسدنا صراط المستقیم تاسو موږ دللا سره خبرې دي دی وځنا د اسرا معراج واقعه کی کم د مون ذکر چیرې بعض خلک دا خبرې ډیره کوي ویره په باندې اسرایل مانه 50 منځ نه فرزو ها 50 منځ نه فرز د دروغ دی خلکو څه د ځان نه حقیقت نه دی خبر د سينو 55 منځونو په غو مې من څلور منځونو ماسخوتن منځ د غو د پاره نه د خو یو عزت د دې امت د دې امت شرافت د دې امت عزت پدې کې ده چې الله رب العالمین ولا یو اضافه واخورکو چې څلور ټیما زماته اس تاسو ته تا اجازه ده په دې ټیمونو کې مثلا یو غټ شخصیت الله رب العالمین سمثالونه نه ورکول پکا دا صرف د پوهه کولو ده پاره لیسا کمیس لې هيشه او هو سميع البصر خود د پوهه ده پاره یو کس دی مثلا او چت کسی او هغه چاته وای چې صرف دو ټیمه مال تر اتلې شې ملاقات له نور ما سره ټیم نه بلکوس د هغه ته وای چې درې ټیمه راتلې شې او یو که اریته و چې راګه ته 15 ټیمه راتل شي بلکوس دا هغه ته و چې راګه ته کم وخت کې ترازه الله رب العالمین خپل بندګانو لپاره 15 ټیمه د ملاقات ټیمور دی 15 ټیمه کې تامن لازم راځي ته براز نور چې په کم وخت کې ته خپل عبادت کې نفل منځونه هغه جدا ملاقاتونه دي خدا په 15 ټیمه په تامن لازم په تامن فرض نو درې څلور ټیمه باندې اسرائیل او دا 15 الله رب العالمین دې امت خاصیت دې چې دیول دا ماسختن منځ ټیم هغه د دې امت یو خاصه ده چې پنځم منځ نو په الله رب العالمین په دې امت فرصت کړي ثواب دې پنځه سو منځن پنځه اودم موږ تاسو بیا نه شو کول سمر رامنې ګران ته د منافقته علامه منځ په چا مانه ګران شو دا د دې په دې ځړ کې نفاق بيماري را منځ چ په چا مانی ګران پریوزي او بزاغته بم لا ماطي پوهه چې په دې زړه کې بيماري د نفاق راغله خپل د زړه علاج وکال نور بيمارانو کې څنګه زر زر علاجونه کوي خو چېرسته ایماني نقصان زړه ته د بيماري د نفاق او د منافقت لګیدل د علاج نه کوي مؤذن تا راغړل چې کامیابی ترې طرف تراشه مز ترې طرف تراشه او استاد بستری نه زړه نه کیږي استاد خپل کاروبار د پریخود نه زړه نه کیږي دکان د پریخود نه زړه نه کیږي د ګپ شپونه د اوچتې د نه زړه نه کیږي په کار د خپل ګپ شپ پرې دی په کار د خپل بستر پرې دی په کار د خپل دکانداري پرې دی په کار د خپل هر یو قسم کار شي خپل ډیوټي هغه ستاپ مؤذن مارا غواړي د جمعې سره مونږ کوم الله رب العالمین ممه دا فراس کړي د جمعې سره جمع لازم زما محترم منز دا هغه یو عظیم عبادت ده چې د مانی انسان جنت ترسي د جنت د تلو زریدا خپل رب ته په انسان رسی د الله محبت په انسان ته حاصلي خپل رب سره ملاقات او هغه سره د خبرو کولو شرف هغه ته ملوي د څومره غټه عزت ده څومره غټه زریدا افسوس ده ده چې کله موازین اذان کینو ډیر داسې خلک عام شته ویره بیا د مونږ ټیم شو زر بریسي ګړې ته وګوري ویخه وی بیا د مونږ ټیم شو راوي داسې زر زر د منځونو ټیم راځي وی راکدا په دې وجو نه وای چې د سره د مونږه اتهام ده نه نه په دې وجو وای چې د مونږه نتنګ شو را بار بار وسمدغه منځونه دي والحس باللہ ده د نفاق بيماري نه سبب بالکل عام شو ویله وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وعلى خبره نور مجلسونو کی نتنگی پورس ما مجلسونو اعلان کی کنه د نتنگی د د مز اعلان كي. حي على الصلاه حي على الفلاح صفات اغه د بل منز په سوچ کې چرته د بل منز ټیم په کلر عايزه چې بیا خپل رب ته ودرایم دا غوې زات سره زما خبري وش دا غرب په ملاقات کې بیا مصرفه شم سبحان الله مومن سړي دي سي خلې صفات دا نو چې یو اذان وشي بس بیا دې غیتم لامه عتي د څمره پینځه منځونه هغه موت نه نکی الله رب العالمین به مونږ

نل رب العالمین فرز کړه د پینځه وختمو او د جمعې سره فرز ده څنګهستا خوا د جمعات ده او ته بيغه مکوړ کې نهسته او د جمعې سره موز نه کې مؤذن تر هغه واده چې حیا علی الصلا او ته چې زو کورګې کومه د خځه په جنواز وای ته مونږ کې د جمعتو نصره پاره دي او بعضي خلک قصدا انن لیټ راځي یزمه د دوه بجې مبه کو درې مبه کو لکه د دوه بجې م درې مې مادات سم مقصد صحیح دی او شه جایز ده نو د جایز نه عادت ساز ده موندانه وای چې دوی ما جما جایز نه ده کوولې شي خو اصل کې رکم د پاره چا اذان شوه د کمې جمی د پاره اصل ثواب ولا جماعت ما غده بغیر د ضرورت نه دوی یو درې جمی دا, دا علما جایز نه ګړي ګور دا جایز نه ده دوی ما جما درې ما جما خو جماعت کړه هغه چا لپاره ده چې هغه یو قصده یا د جماعت بالکل د جمی د منځ پابند ده خو کله کله بس جمی منځ ته پاده شو نو خیر دی هغه دوی مو یا چر د پلانه باندې مسافر دغه وجره د جماعت تنظیمه کېږي جمع به بیا هم هم جمع سره ومز وکم چا لاړو جمع شوی دنو هغه بیا کولش لاروې د پلان راوان دنو هغه لپاره دوه مجاز څنګه یو کس د غزي مقتدی ده د غزي وسیدونه کېده او هغه لیټ راځي او خپل جمع رکیږي ورسته بیا وایي چې زه دوه مجو کو د سې کس لپاره دوه جمع نشته نصب الراید ازل رحم الله حقيکه باقی ده په دې منډیر شي بلایل ما حقيشتره نو منذ د فرض ده او د جمه سره دا کول پکار دی پدې کې چې څوک د جمه پابندي کوي د غشنه په خوشو خذو سره کوي نو الله رب العالمین فرمای چې قد افلح المؤمنون قد افلح المؤمنون یقینا کامیاب شوم المؤمنون یقینا یقینا سبحان الله هر کوم مؤمناندی چکه خپل په منځونو کې د خوشونه کار اخلي نور صفات هم په سور المؤمنون کې البته ذکر دي الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاه فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون وغيرها دا د فلاح واله خلق دي جنتيان خلق دي دیو حقيقي کامیابی واله خلق دا چې د صفات راله سوره بقره په اوله کې الله رب العالمین فرمایي چې مؤمنان دا د هدایت کتاب د قرانه کریم دا لا طرف نذی په نزول کې هیڅ شک نشته او دا هدایت د متقینو د لپاره د متقین څوک دی دا هغه خلک دی چې نور صفات ذکر کړي دي یؤمنون بالغیب و یقومون الصلاه په غیب معنی ایمان لري دغه شاني و یقومون الصلاه یو صفته ده, ده چې من قائمي یقوم صمانه منذ ودرئی ده هر یو شیخ خپل خپل ودروللی دیوال خپل ودروللی د بل یو شیخ خپل ودروللی نه یو شیخ د ودرول خپل طریقا د منذ ودرول څه معنی یقیمون ای یدیمونها ویؤدونها به حقوقها و آدابها یقیمون دا معنی چې د منذ ودرئی یعنی په جمی سره د منز کئ او دا منز دا غي د حقوق او د آداب سره ادا کئ دا منز دا حقوقه دا غي دا عدابه سراع داكي دا منز دا حقوقه خيال ساتي دا غي دا خيال ساتي نو دا مؤمنان خلاك دا دا متقين دا متقينه صفات دا بيزا بيزاوي رحمه الله دي كلّي يقيمونها اي يروّجونها ش دا منز مروّجكي عربيكي دي دا مثلاً مون قوي ش قامت السوق عربي دا بيقوليكي مثلاً بازار ودريدو قامت السوق دا مانا يعني بازار خلک چولې ک میلو ولاګېدل میلو ولاګېدل نو بازار بیا ګرم شي خلک هغه ته خپه شو قرازي خ غنه غنې نو مطلب یې ودا چې یقمون الصلاه چې منځ عام کوي منځ قائمه وي د منځ ترویج کوي مراد ته حکما دي چې کوم اسلامي حکمرانان دي خلیفۃ المسلمین د اسلامي مسلمانانو د اسلامي حکومت مشران یعنی خلیفہ د مسلمانانو هغه مراد چې هغه به ومنه قایمه خپل په حکومت اوس نشته نه غینه به دا مراد ده چې هر یو قسم پدې کې مراد ده چې هغه خپل په کور کې د منځ ترویج کړي دا ګوره غلطه طریقې راځي په خپل حکم منځ گزاري بچي منځ نکوي ته پوسم نکي خزه د منځ نکوي ته پوسم نکي دا چې خلک د کور نشړل په کاری ځای منځ نکي دا چې بچي کور کني پرې خول بکر چې هغه د منځ اهتمام نکي دغه څنګه کوم خاوند چې له مونږه اهتمام نه کوي نو د هغې په اړه دغه پکې دغه ټول خبرو څنګه یو کس ځان ته مسلمان وي او د فرض موږ اهمیت نه پیژنې او فرض موږ خیال نه کوي العهد الذي بيننا وبینهم الصلاه فمن تركها فقد كفر نبی عليه الصلاه والسلام دغه فتوا ده, ده, ده. زمونږ او دغه دغ خلکو په منځ کې خود ام د قيو او شي د فرق وعلى شي الفرق الذي بيننا وبینهم په مونږ زده د قيو پاتې دی بس نور بکی با صفات دي چې منځم چې پر خوند کې د مسلمانۍ به صفات دي اخر کم شېره پتا کې کم صفات د جتا تابع انسان مسلمانو دی وجنه علماو دا خبره لري دا چې منز چې څوک قصدن عمدن پری دي د رې په کفر کې شک نشتا چلو روان امامانو د دې خل د دې کس ډېر سخت سزا بیان کړی دا سو کوي چې دا پځیل کې چاول پکار دی سو کوي چې قتلول پکار دی مختلف سزا غني بیان کړی امام حنیفره امام لاوي چې دا جیل کې چاول پکار تر سو چې توبني استریدانی را پریخول پکار تر سو چې مزنه شروع کړي څنګه مزنه کوي دا څنګه مسلمان د منځبار به نه پکارل د منځ له حساسات پکار دی کم کوس چې قصدا نمند مز پریخو دي مې دا غي خزه طلاق د مسلمانانو په مقبره کې بنه خو هيږي دله بغسل نه ور کولای کیږي دې باندې بده جنازي موږ نه کولای کیږی دم دغه شنه پرې خولل پکرې نور خلکو لبت عبرت مېلاوش سې علماله ول پدې کس باندې جنازه نه را پکا د دې کس په جنازه کې شرکت نه لې پکا دې لپاره چې نور خلکو ته عبرت مېلاوشي چې څنګه نه کرا کس ځان ته مسلمان وایو موږ نه کوي عادت بینه پروکه د عادت والا شې نه ده دا د الله سره خبرې دي خپه خوشو خوزو سره واد دی او خپه اطمینان سره او خپه سکون سره دا موږ زده کا نو الا بدا من فلاح سبب ګرځي کله نو اسی من سکون کی هډیر دی منافقین هم غشن منځونه دی وجن الله رب العالمین د دې سیمون سکون د پاره هلاکت ویل ده. فویل فو ویل معنی هلاکت د جهنم د کند دی دا هلاکت د راغ من سکون کو د پاره الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراعون ويمنعون المعون نمون خبرم نه غفلت کې پرود د چر څوې راکیږي او ځنې راکیږي خو بس دικηته پرته کی د سیمونز کوونکو لپاره حلاکت ده یعنی هغه بالکل هیڅ څوک نه کوي هغه خاص یې مجرم ده ها هغه مجرم ده خدای څوک چې مونږ کوي او توجه نه کوي اواسي عادت پر کوي دیره لپاره حلاکت مستوجو سره پکار خصوص سره چې کوم مستکه چې ستا په کې توجه الله تبارک وری د سیمونز نه انسان د لپاره د فلاح سبب ګرځي ده هو جمعني الله رب العالمين بآخره كي بس فرمي چه أولئك على هدم من ربهم و هم المفلحون ده ده الله تربنا بسيه هداية من يمدى خلق ده چاكي چه صفاتي چه منز قائمي بآخرت من إيمان ده بغيب من إيمان ده بما انزل إليك وما انزل من قبلك ده سي كسان كل ده خلق صفاتون والا ام ده خلق ده الله تربنا په هداية من ده و خلق ده خلق فلاح وعلي ده ام خلق ده خلق كامياد ده أولئك هم المفلحون قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون خوشو سره یعنی هغه مونږ چې هغه د خشوع له مونږی هغه سره فلاح ترل حقيقي کامیابي هغه مونږ ته ونه کو ته ملاوي چې هغه خپل په مونږ کې توجه کوي په وخت باندې کوي او الله رب العالمین ته په کې توجه کوي او د نبی رسالت السلام په طریق کې او په مونږ کې ظاهر او باطن دواړه برابر کړي او په جمع سره کوي نو د دې خلکو مونږ هغه به راکامیابې مونږ دی وجن ابن القیم رحمہ الله پنځه قسم خلق بیان کړی دی الوابر الصیب کې پنځه قسم خلق هغه بیان کړی دی چې د مونږكون کې پنځه قسم دي یو هغه قسم نه یو د صحیده او د سم بزر دزر اسره باغه او بیا چې مونږ ته ودر نو مونږ هم سینه نه نو د سې قسم دا مونږ چې په دې مزمانی وره ثواب نشته بلکې الټه دې له بس سزا ملوي الله په برابرۍ دې سې قسم تا. تا او او دس دا دا نو مستريقه څنګه یاد اتا څنګه تاسو نه یاد کړ ځان خلاصې سره عادت پرو کړل څنګه مزد او څنګه ودسته دیم هغه کس دی چې او د سم سید او منځم سیده خو وسوسي وته رازي هغه د لریکول کوشش هغه نه کوي نو د حساب لايق ده دا منځ دا منځ د حساب لايق دی دریم هغه کس دی صرف اختصار سره دا هغه ټولي خبره خونه شم کوله دریم هغه کس دی چې هغه منظم صحیده او د سیم صحیده او د وسوسه د ریکول کوشش کی بار بار ولا شیطان سوچ بدلی خدا بیا اق مز طرف تسپل سوچ را ګرځي نو دا په یو وخت کی منځوالاندې مجاهداند ځکه دا شیطان سره مقابله شوروده شیطان ولا ذهن آړي دا واپس مز طرف تارا ګرځي شیطان ولا ذهن بل طرف ته اړي دا واپس را ګرځي ودا په یو وخت کی منسکون کېم ده مجاهداند د دیس یکس د فقره اغه وای چې دا مکفرون عنه د دې ګناونه د دې مونز په ذریعہ الله معاف کوي دا غښه نورم دوا اقسام اغه بیان کړی دی لږو صاحب د مونز هغه مونز موږ اوسو د لپاره کامیابی سبب ګرځي چې هغه خوشو سره خوشو خزو عل مونزي اغه په جمی سره او دا غي د آداب او د غښاني د ټول حقوق خیال وساتل شي په ټیم باندې وشه اخیره نه خبره او ډېره ضروري خبره دکور په خوا کې ستا جماعت دی موازین تا ته وی چې حي عل الفلاح او خپب بدن منی روغ موټه او ته پدې خوبانی د دوه قدمه کې د جماعت ته نشې تل نو ساسه سوځي چې پدې دوه خوبه مانی به ته سبا جنت تللش دوه قدمه ته د غت نشې تلې جماعت ته یو صلو رکعات موز د پاره یو دوه رکعات جمع موز د پاره جماعت ته نشې تلې چې ټول دا یو لستمنت نه اخلي نو پدې خپل <سؤال> معنی به تا جنرت څنګه لاړ شي سوچ خبر بلاده بعضي خلک دا وی چرکه نه مونږ بردا و کو کافرانو سره بیت المقدس د عمومت اغه واخلو اغه کې به دوه رکاته کو او کله کله دا خبره کوي یو وی صلاح الدين ارمان دی چې صلاح الدين په شان خلک پیدا وي غنه او مونږ په امزان د صلاح الدين په شان توس ځان برابر ک خپل نفس برابر ک صلاح الدين سازدل دا لري لویه قرباني غواړي صلاح الدين ته تر نشي رسیدل دا سې یوې خبرې ته کې خپل نفس مانی مهنت وکړه غري برابر کا او بیت المقدس د کافرانو پلار کې لاس کې دا وغبتی مونږ خپل دو رکعات وبکې کوو ستاره کور خواته جمعہ ده او ته اړیکه دو رکعات نشې کولې اړیکه فرض مز د پار نه زه نو بیت المقدس خډیر لري دا نه پرو دیغه بچنګته د کافرانو له با اخلي او بیا وا پاغي کې ته دو رکعات ته کې خپل جمعہ کې فرض مز لنزه نو تر کافرانو د بیت المقدس خبرې کې دا شرم خبر راځي چوک دي خبره اول ځان برابر کا خپل شکل برابر کا خپل سیرت او صورت برابر کا د جمی په باندې کا جمعه د جمی د منصب باندې شمعاذن ته د پنځو وخت اواز کوي حي على الصلاه حي على الفلا یا دهانی کوي تا او تغیری تفرزونه نشي ازری او خبري دي خوله دی واړه او خبري دي دوم رغټي بیت المقدس به آزادوم او دورکات همزوبې کو ن اول خپل د نفس اصلاح وکا خپل د معاشری اصلاح وکړه معاشرکی د جماعت پابن شه د علماو سره خپل ځان مربوط کا ځان د غوسره وتهړه د غوسره کینه پاسه داونه سوالات جوابات کوو په دین ځان پویو کا د جمعې د منځ پابن شه د مؤذن پر اواز منله لبیکوایا به رستو بیت المقدس فتح کا به ته ګور چې فتح کیږي نه دی وژن اسرائیل نه خبره کړیو وکړه چې مسلمانانو په سحر منځ کې دومره خلک جمع شول که سومره چې د جمعې په منځ کې جمع کیږي کی. نوې بصاع قورز به زمونږه بیت المقدس ته لې تاسو په سار مونږ کې څوک څنګه غټ غټ جمعاتونه چې درې چاته څلور چاته جمعاتونه وي په سار جمع کې بیا دوه کسونه ولاړیا بدرې ولاړیا بلس کسونه ولاړ او چې بیا ته پوسو کې چرګ دي کې سړی څومره دی څوک بووي چې رت پزل زر دی او څوک بووي چې شل زر دی او دی خو او شدید کې یو نږدې جمعات نشته ده که یو جمعات ده نو هغه کله منځول خلک څنګه ناراضي جمعات سره ورانده دلان سره ورانده چومره مونږه تاسو ته الله نه باغيان شوې والله دا دا الله نه بغاوت دي وې وځنه کومه تاسو په دی وخت کې الله تربته راو نه ګرځیدو او حي على الفلاح حي على الفلاح دا هم ته مونږه حجه قیامت په روزمانه چې مؤذن 15 وخت ته دا خبر در کول او شیخ مونږ وخت خو بیا هم تا خپل مسروفات نه پرې خو بیا هم ته الله نه راي دي نو قربمه و تاسو ته الله راي دي دا بنام زما استوره کړئ چې ما ته نه یورو ما ته یاد نه د هر موز نه لس منټه شل منټه نیمه ګنټه مخ کې مؤذن مو تعالی خبر درکې بیا مو تا نکو دا به حجت د قیامت پر ورځ باندې په دې وجه خبرو خیال ساتل پکاره الله رب العالمین نه دعا ده الله رب العالمین موږ او تاسو ته عمل کول توفیق راکړي او اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم ورحمه الله وبرکاته <applause>